السلام علیکم. ټوډے زموږ چې کوم ټاپک دی نو هغه رایبوسوم دی، د دې سټرکچر دی او د دې فنکشن دی. نو راځئ چې وګورو. د هغې نه مخکې که ستاسو ویډیو خوښه شي نو لایک کوئ، شیر کوئ، سبسکرایب کوئ او خپلو ملګرو سره یې شیر کوئ که چېرې دا ستاسو د کتو وي، ستاسو د ضرورت وي. رایبوسوم باره کې مونږ وایو چې رایبوسوم څه شی دی او رایبوسوم څه کار کوي په سیل کې. نو دا خو مونږ وایو چې دا یو ګرینیولر سمال ډاټ لایک سټرکچر لري چې په دې باندې نري نري ډاټونه وي. سټرکچر لري او بل چې کوم دی نو مونږ وایو چې د دې ډایمیټر 15 نینومیټر وي. دا اوس مونږ وګورو، دا خو سټرکچر شو، مطلب ګرینیولر دی او ډاټ لایک سټرکچر دی، وړوکې غوندې دانه ده سمال، او ډایمیټر 15 نینومیټر دی. کمپوزیشن د دې څه دی چې څه نه جوړ دی. نو که مونږ کمپوزیشن وګورو نو دا د 35% چې کم دی د پروټینز نه جوړ دی او 65% چې کم دی دا مونږ سره د ریبوسومل RNA نه جوړ دی یا RNA نه جوړ دی، ریبوز نیوکلیک ایسڈ نه 65%. ریبوسومل RNA چې کومه نو دی کې مونږ سره پریزنټ وي د پروټین د سینتھیسس دپاره. دی کې 2 ټایپس دي. ټایپ 1 چې کوم دی نو هغه انډوپلازمیک رف انډوپلازمیک ریټیکولم سره چې کوم دی اټیچ شو، او دویم ټایپ چې کوم دی مونږ سره فریلی موومنٹ کوي. په سایټوپلازم کې اوس که د دې فنکشنز ته وګورو نو فنکشنز دا جدا جدا کوي، خو دواړه چې کم دی نو پروټین مونږ سره سینتھیسس کوي. کم چې مونږ سره د پروټین فیکټریز په نوم یادیږي، مطلب چې رایبوسوم مونږ سره یو فیکټری ده د پروټینز. دا څنګه کار کوي؟ دا چې کوم دی نو دی کې mRNA وي، مطلب میسنجر RNA. میسنجر RNA چې کوم دی کوډ راوړي، د کیری کوي کوډ یا جینیټک کوډ. د څه دپاره؟ for the synthesis of protein. for the synthesis of protein چې کوم دی مونږ سره mRNA د نیوکلیس نه مونږ سره جینیټک کوډ راوړي چې په هغې باندې بیا وروسته مونږ سره پروټینز امینو ایسډ ته یا امینو ایسڈ چې کوم دی پروټینز ته اوړي. امینو ایسڈ سمال سمپل مالیکیولز دي او پروټین براډ مالیکیولز دي، خو امینو ایسڈ چې کوم دی د دې جینیټک کوډ په ذریعه باندې سمال پروټین مالیکیولز جوړي. انډوپلازمیک ریټیکولم چې کوم دی ای سره چې کوم کنیکټ وي اوس د ټایپس خبره کوو چې کوم رف انډوپلازمیک ریټیکولم سره اټیچ وي نو هغه څه کار کوي، کوم ځای کې کار کوي
او کم چې فریلی موومنټ کوي نو هغه کم ځای کې کار کوي. رف انډوپلازمیک ریټیکولم سره چې کم اٹیچ وي نو هغه رایبوسومز مونږ سره انوالو وي پس کی په سینتھیسس اف پروټین کې. خو په کم ځای کې هغه مونږ سره یو څو قسمه پروټین جوړي چې ته ډومبې وایي انزایمیټک پروټینز. دویم مونږ سره دی هارمونل پروټینز. دریم مونږ سره دی lysosomal proteins. څلورم مونږ سره دی proteins for the cell membrane. اوس چې کوم فری رایبوسومز دي نو هغه یې څه کوي؟ دویم نمبر چې کوم فری رایبوسوم په سایټوپلازم کې فریلی موومنٹ کوي نو هغه مونږ سره انوالو وي اون پروټین سینتھیسس کې. خو په کم ځای کې کوي؟ په هیموګلوبین سیل کې په پرکزیسوم کې او ورسره چې کوم دی په مایټوکونډریا کې. دې دریو ځایانو کې چې کوم دی مونږ سره فری رایبوسوم انوالو وي د پروټین سینتھیسس دپاره او دا برني چې کوم څلور ځایان دي دې کې چې کوم دی نو انوالو دی رف انډوپلازمیک ریټیکولم والا چې کوم سره اٹیچ دی رایبوسوم هغه چې کوم دی نو دا جوړي دا سیستم پروټین او فری چې کوم رایبوسوم دي نو هغه دا یو ټایپس جوړي. که ستاسو ویډیو خوښه شوي نو لایک کړئ، شیر کړئ او سبسکرایب کړئ چینل. والسلام.